په هر طرف د ښوونځي او مدرسې جوړو هېواد نور درکې د علم سرچینې جوړو هېواد نور درکې د پوهنې له ډګره لنډ او دقیق خبرونه ورځ سه شنبه د 1445 قمري کال د شوال المکرم میاشتې 28مه. د پوهنې وزارت له لوري د غزني ولایت په جاغوري ولسوالۍ کې د ځایي خلکو په مالي ملاتړ د 20 میلیونه افغانیو په ارزښت د داود زیروک لیسې د ودانۍ د بنسټ ډبره کېښودل شوه. د یادونې وړ ده چې یاده ودانۍ په 3 پوړه کې رغول کېږي چې 20 درسي ټولګي، یوه اداري څانګه، یو جومات، کتابتون، د جلسو تالار او نور اړین ملحقات به ولري. د پوهنې وزارت له لوري د لوګر ولایت خروار ولسوالۍ اړوند په خاورو کلي کې د خالد بن ولید په نوم د هلکانو او نجونو یو نوی ښوونځی تأسیس شو. او د پوهنې وزارت د ښوونیز نصاب او د ښوونکو د مسلکي پراختیا لوی رئیس الحاج مولوي اولګل ایوبي او ورسره مل پلاوی بغلان ولایت ته د رسمي سفر پر مهال د یاد ولایت د پوهنې ریاست له کړنو د ستاینې په ترڅ کې څرګنده کړه چې پوهنې وزارت په هیواد کې د دیني او عصري علومو د زده کړو په برخه کې د اسانتیاو برابرولو ته ژمن دی او هڅه کوي چې د نویو ښوونکو او اداري کارکوونکو لپاره د وړتیا لوړولو سیمینارونه برابر کړي. تنسيال بشي إن شاء الله نسيانا نسرا